وري دارا تو هي مشكلة ارتشتها؟ ديرا لقوية تا مشكل دارتا بس داري خبري مشكل دا ايه تم نشتها سارا اشتانا وخزوب عندي لاجي ايمو نورو غوالي كور راشن سيستم ايه تشا ايم نشتها ننم رو كارا غي دورا نشتها دي غم لك خمار خوشالي غم لك خمار خوشالي دوستانو دا شیخوالو علاقه دا او دلته کې یو کستو تحصیل نامه وه هغه لالا پاک ډیره موده وشوه چې بچی نه ورکول یې ښځینې نه شول باید دویمه ښځه وکړه الله په مهربانه شو یو یو له زوی ورکړه او یو دوه درې لورانې ورکړې خو څلور پنځه کاله کیږي چې دا تحصیل چې دا یې په حق ورسېده او مړ شو او دا دوه کونډې ښځې تر پاتې شوې دلته قبایلي روایات دي مونږ ښځه په کیمره نه راولو مونږ ښځه په ویډیو کې نه راولو خو دا ضرور ده چې مونږ هغه آواز هغه فریاد وړاندې کوو ځکه چې کونډې فریاد ډېر سخت دی په داسې معاشره کې چې منګایي ده راغلو له تاسو یوه واورېده دا یا کلی دی ما سره په لاس کې فوري توګه باندې دا وخت چې دي پنځلس زره روپۍ دي ما سره په لاس کې پنځلس زره روپۍ دي دا پنځه زره روپۍ هغه کس امانت دی چې په ټولو پروګرامو کې تور کوم په حجره کې عمال راکړي او نخه یار کوم چې پنځه پنځه هزار نوټونه یې وي دا پنځه زره روپۍ ایک دو تین چار پنځه ابل اور زر راویل پنډي له تله ومه پنډۍ کې ما شپه وه مونږ وطندار دی په پنډۍ کې امانت راکړی هغه امانت دی او دا پنځه زره روپۍ درې څلور پنځه دا پنځه زره روپۍ چې دي دا برته وایه ما چې بار ملک نه راغلي دي هغه نښه ده تر ورځو یې کوم یو دی دا یو زوی تر ورځو یې تر ورځو واخله دا پنځه دا پنځه او دا پنځه پنځه لس زره ویسه دا تر ورځو دا یتیمانو کفالت دی بچې هغه سره نشته دی پخې پخو کړه غر وشایي نشه بار ته ځان له واخله دوستانو تاسو وکتل چې بس مونږه کیمره باندې زنانه نه راولو قبایلي روایات ته شیخوالو تحصیل یتیمانو له مونږه دا پیسې ورکړې خیبر پاس هم دغه مشن دی او زه شکر یادوم چې په دې دنیا کې هغه خلک ژوندي دي چې یتیم باندې ظاهرهږي په دې دنیا کې هغه خلک ډیر دي چې په کونډه باندې ظاهرهږي په دې دنیا کې هغه خلک کروڑونه او لکونه دي چې غریبانو مرسته باندې خوشحالهږي او ډیر خوشحال یم او ستاسو ټولو مینهوالو یقین وکړئ چې مخکې به ما لږه خواري کړه بیا چې اکسیډنټ ما وکړ نوه ژوند میلاو شو خواري ما ډیره کړه او پرون دو ورځې کې چې ستاسو کومه مینه او محبت یتیم غریب سره ما ولید ما سره الفاظ نشته خو دومره ارته یم چې دا مشن به جاري انشاءالله غریب خیرات زکات عطیات او دا چې کوم یتیم پالنه ده دا هیڅوک هم نشي مانې کولی ځکه چې دا الله والا کار دی او الله والا کار چې دی الله په خپله باندې پالي هدایت دعا به وکړم هغه کسانو له چې کوشش یې وکړ چې مونږه دا مشن راورو کاو یې بدنام هم کاو یتیم غریب غواړي چې داسې ځپلی پاتې شي ګوره چې ته کله هم یتیم او د کونډې کار بندې نو دې دا مطلب شو چې ته غواړې چې دغه ته رزق نه رارسي ته غواړې چې دې ته اختر کې خوشحالي نه وي ته غواړې چې دا یتیم هم داسې خپیال به پخې ګرځي ته غواړې چې دغه ته پیسې نه میلاوږي بدبخته خلک هغه وي چې څوک یتیم په لاره کې یتیم په خیرات کې رکاوټ جوړږي خو ډیر فخر محسوسوم الحمدلله چې لکونه خلک چې دي دې مشن کې شامل دي دا مونږ ذاتي مشن نه دی او انشاءالله جاري به وي ستاسو مرسته باندې ستاسو دعا باندې او داسې هم نه ده فانی دنیا ده زه اکثر یم یو هارد اٹیک ډز انسان مړ یو سرک باندې گاڑی کې اکسیډنټ ډز انسان مړ یو هوایی ګولۍ راله ډز انسان مړ یا بیماری شوګر ګردې فیل شوې ډز انسان مړ شپې به اوده شي څه به یې به مړ راکېنې خو دنیا او آخرت کې صرف به دا کارونه په کار راځي نو ستاسو ټولو چې څومره یتیم سره غریب سره او کونډې سره او مسکین سره او عجز سره د مینې محبت اظهار کړی دی انشاءالله چې په آخرت کې به مرته ګټه میلاوږي په دنیا کې به مرته میلاوږي او خوشحاله یم ویاړ یم چې مونږ ټول انسانیت سره مینه لرو الله به راله اجر درکړي مشن به دوام لري ستاسو په مرسته ستاسو په تعاون باندې ستاسو په مدد باندې چې هر شرطه یې ښه د باد او بریالي اوسی الله په امان غم لک خمار خوشاله
غم لک خمر خوشالی رابوڑی بدلن سباون بیا لک پرن سباون ہلی دا عبیش وی غٹی وای سباون سباون وای سباون.